بسم الله الرحمن الرحیم. زه عمر قریشي خبرې کوم دې ټایم کې او سابقه نوم مو زموږ شیما قریشي. یارسین های سکول کې یعنې ما 9 کاله په ایس ایس ټي پوسټ کار کړو، بیا اوس ای ایس ډي او پوسټ ته تللو او رزلټ کې چې کاروخان سرکل ما سره و. د هغې نه پس اوس الله رب العزت کرم مونږ دا وکړو زموږ جنس یې تبدیل کړو او دارنګې یعنې د شیما قریشي په ځای مونږ ته عمر قریشي. تعلیم ایم اے او ایم ایډ دی، بی ایډ او سی ټي او پی ټي سی مو ورسره مونږ کړو. د هغې نه علاوه یعنې نور هم داسې یعنې بعضې دیني علومو کې هم یعنې مونږ ښه کافي کار کړو، خو لیکن صرف ماته دور حدیث یعنې بخاري شریف پاتې دی. ښه، ملازمت سلسله کې را سره شهر کې چې ملازمت هم کم ځایونو کې کړی وو. لومبۍ جاب ما په ایس ایس ټي پوسټ اخیستی و یارسین های سکول کې او په 9 کاله مې په هغې باندې کار کړو. د هغې نه پس بیا زه تلم یعنې ایس ډي او آفس ته چې په ای ایس ډي او پوسټ باندې ما 2 ایئرز یعنې کار وکړو او اوس موجوده پوسټ هم را زما ای ایس ډي او دی، خو لیکن اوس ګورو چې ګورمنټ څه فیصله کوي او دا زموږ منسټر صاحب چې یعنې ما له چېرته بل پوسټ راکړي، یعنې یا یو های سکول کې ایس ایس ټي جرنل یا چېرته بیا عمره ته ای ایس ډي او. یو بله خبره ستاسو باره کې مشهوره وه، هغه دا چې تاسو ته جنس تبدیل شو. جی د هغې نه بعد به آیا تاسو دا جاب جاري ساتئ یا به بار ملک کې وخت تېروئ؟ څه دغه شان څه خبره وه، بیا به خپل جاب له راځئ که څه؟ نه انشاءالله دا څه خاص خبره نشته دی. زموږ یعنې کوشش دا دی چې بس موږ په دې خپل ځای باندې پاتې شو او خپل جاب جاري وساتو. خو لیکن دا دی چې لږ چوټۍ ته مې اراده ده چې کله ویزټس مې وکړې بعد چې تاسو دا کله فیل شوي چې یا ستاسو جنس په تبدیلی باندې روان تقریبا 2 ویک مخکې او د هغې نه پس بیا هم سرجري وکړه؟ او جی د هغې نه پس بیا سرجري، د هغې نه پس بیا اول نه ټیسټ وشو، کروموسوم ټیسټ موږ ته د ډاکټر محمد کاشف صاحب لیکلی و شوی اډې سره تعلق لرونکی دی. د هغې نه پس چې کله د هغې ریزلټ راغی نو ما ته وویل چې لیکن دا شانتې ستاسو د ریزلټ کې دا مسله ده چې که تاسو ځان ټي میل ډیسایډ کړو ښه به بیا ما د هغه نه معلومات وکړل. ما ته یعنې د یو ډاکټر یاسر چې یورینجسټ دی ادنګې راول هاسپټل اسلام آباد کې پاتې کېږي، هغه سره زموږ ملاقات وشو. هغې چې او دا کیسونه ما سره کېږي او زموږ د منې اپریشن په 22 مارچ 2021 کې وکړو. د هغې نه پس اوس دویم په 7 مارچ یعنې 7 اپریل یاد کې چې نور به هم ستاسو په دې په شان دې په دې نړۍ کې خو هغې د خپلې پښتون ثقافت د وجې هغه پټ ساتلی یا به موږ داسې وایو چې هغې ته مخکې څه داسې مشکلات راپېښېږي، نو آیا تاسو هغه خلکو ته څه پیغام رسوئ چې هغې دې هم دغه شانتې سرجري وکړي که نه؟ نو پکار خو دا په دې وجه چې یعنې وروستو بیا انسان ته یعنې زیات تکلیف میلاویږي، د هغې نه مخکې دا بهتر خبره ده چې یعنې په ټایم باندې یو کار وشي نو ښه وي. یعنې مثال په طور زموږ اوس 40 سال دی او ښه کافي عرصه ده او ډېر زیات یعنې مشکل و، نو د دې نه بهتر زیات دا چې هغې په کم ایج کې دا خپل علاج چې کوم حالت و اوس هم کم حالت دی، فرق څه محسوسوئ او د خلکو چې کوم روابط دي تاسو ته نو په هغې کې د زنانو د طرفه یا د نارینو د طرفه دغه څه؟ شکر الحمدلله داسې خاص دا نشته دی په دې وجه چې یعنې ښه ما خو دا یو خبر به وکړو چې داسې غوندې معروف و چې د تعارف ضرورت نشته دی او بل د خلکو تاثر خو ډېر زیات ښه دی په دې وجه چې څوک رابطه وکړي نو دا یو خبر کړي یا ور نه خور اوس وروري او موږ هېڅ قسم سطر ود ستاسو نه نه کوو، خو لیکن دا ده چې زموږ معاشره او موږ اسلام چې اجازه نه راکړي نو بس د دې نه بالکل دغه خبره خو تاسو په ځای باندې وکړه، خو زموږ معاشره داسې ده چې څوک هم جنس په هغې کې تبدیل کړي نو هغې ته بیا په سپکه نظر باندې کتلی شي او هغې پسې پجمو څه کولی شي وغیره وغیره. نو دغې خلکو د ستاسو څه پیغام دی؟ یعنې زه خو غواړم ګوره د رب په کار کې یعنې که انسان څه کولی شي نو بیا ټیک ده، بیا دا داسې خلکو یعنې دا خبره پکار ده او که نه د رب په کارونو کې څوک څه نشي کولی نو بیا دلته خو ستاسو ملاقات له بلا خلک راغی چې څه پکې ستاسو د شاګردانو رورانو څه به د هغې خاوندانو څه به پلارانو
هغې سره ستاسو انټرکشن وشو جی اوس تاسو لا بار بازار یا جومات دې څیزونو د نه وتلې د هغې خلکو فیسنګ بس ناشنا نه وي نه انشاءالله ناشنا به دا ځنه وي چې یعنې خپل محله ده د محلې دې کسانو سره تقریبا مخکې هم پاتې شوي یو یعنې بچپن کې نو د بچپن هغه دغه مطابق به قطعي شي لیکن انشاءالله تعالی نو موږ چې د ایس ډي او پوسټ سنبال کوونکي کې یعنې زموږ زیاتره میل کسانو سره دغه شوی دی په دې وجه زه وایم چې انشاءالله ډېر دا راسره هم زیاته کې چې دا مو اورېدلي چې تاسو کور وړو ته درس او تدریس کوئ او ورسره نور هم د قرآن شریف دوره تفسیر بیانوي دې باره کې راسره هم لږ نو بس هغه خو دا خبره ده چې نن سبا موږ درس بیا شروع کړی دی خو لیکن اوس د مایک په ذریعه شو او هغه به هغې ته یعنې فیس ټو فیس هغه به فیس ټو فیس اوس په د مایک په ذریعه باندې هغې سره درس ورته یوه بله خبره هغه دا چې تاسو څه پیغام ورکوئ چې کم ناظرین تاسو ویني نو د خپل اړخ له هغې له څه پیغام داسې ورکوئ چې هغې په هغې باندې عمل وکړي او مخکې ژوند کې زموږ خو دا یو پیغام دی چې یعنې هغه خبره ده فاذا اراده شیئا ان یکون له کن فیکون زموږ رب چې یعنې یو څیز اراده وکړي نو بس بیا کن فیکون ذات دی هغه فیصله خپله ځای ته رسي نو یعنې موږ دا خبره نه ده پکار په دې چې قرآن په دې ګواه دی د حضرت عیسی علیه السلام باره کې یعنې دارنګې بغیر والد صاحب یې پیدا کړو دارنګې آدم علیه السلام یې پیدا کړو بغیر مور پلاره نو که چېرې دا نن دا خبره شي نو که چېرې معاشره هسې یعنې یو خو هغه دی چې یعنې کافر نه نبي علیه السلام معاف کړی و نه دارنګې هغې او که چېرې مونږ هم نه معاف کړي نابوجوده کني نو انشاءالله هېڅ قسم ستاسو چې کله جنس تبدیل شو نو ستاسو د کور والا د وروڼو خویندو تاثرات د مور او پلار څه وو یاره هغوی ټول ډېر زیات خوشحاله وو په دې چې لومبنۍ سرجري وشوله نو چې مونږ د اوټي نه راللو یعنې خپلې کمرې ته نو ډاکټر یاسر صاحب په خپله باندې راغی اباجان له غاړه ورکړه او ورته ویې یا دا یې څه وه اباجان وویل دا مې لور وه ورته ویل نه نه حاجي صاحب مبارک شه یعنې دا اوس د ستاسو زوی دی نو په هغې باندې یعنې د حاجي صاحب زړه داسې د ګوتې راډه غوندې شو ښه یعنې ښه تاثر یې اختیار کړ او کور والم بیا د هغې نه پس ډېر خوشحال وو مخکې لږ غوندې مسله وه خو لیکن پس د سرجري نه بعد ټول کوم درس او تدریس چې تاسو د زنانو سره کو په هغې کې چې دی نو بچیانو سبقونه وایي نو آیا دغه درس او تدریس په تاسو په مسجد کې هغې ته هم څه سوچ کړی دی که نه انشاءالله اوس خو بس فیمیل رانه به پاتې شي انشاءالله زموږ کوشش دی چې میل سایډ ته اوس بیا دا درس او تدریس شروع کړو او په هغې کې یعنې ما سره سپورټر شته دی یعنې مفتي انور الله صاحب هم بل ورځ راغلی ملاقات له او مفتي محمد ادریس صاحب چې د هغه نه مونږ ترجمه او دا دوره کړې دي نو وي چې باقاعدګۍ سره مونږ به سپورټینګ کوو د ستاسو او انشاءالله په ښه سطح سره به انشاءالله د درس او تدریس اخري سوال دا دی چې د یاروسین خلکو تاسو له کم عزت درکړو کمه مینه درکړم د هغې باره کې ستاسو څه تاثرات زه د هغې ډېره ډېره شکریا ادا کوم هر یو د یو بل نه زیات ډېر شوق راغلی دي او ډېر زیات په یعنې ښه طریقې سره مړو شوي دي یعنې ما له تر دې ټایمه پورې د چندان نه دي اورېدلي بلکې هر یو دا کوشش کوي چې یعنې زموږ د طرف نه به زموږ کور والو ته یا دارنګې وروڼو خویندو ته دا نه وي چې منیته چې ستاسو سره ملاقات وکړي خو لیکن موږ ورته وایو چې شریعت او زموږ په پښتو نه مني نو بس دې کې بله غوندې اجتناب کوو الله تعالی دې قدر وکړي او ډېر په ښه نظر سره او په ډېر ښه تاثرات سره موږ سره مړو شوي ډېره زیاته مننه د ټایم راکولو